بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما دوستانو، امید ده الله نه چې خبه روغ جوړ به او خوشاله به وي. د چا چې څوک مو پات شوی، که پلار یې وپات شوی، که مور یې وپات شوی وي، که ورور یې وپات شوی وي، که خور یې وپات شوی وي، که لور یې وپات شوی وي، او که زیه یې وپات شوی وي، او که ښځه یې وپات شوی وي، یا داسې استاد چې د دوه سره ډیره مینه وه، استادانو ټولو سره خو د بنده خپله مینه یي، که خصوصا داسې یو استاد وپات شوی چې هغه سره ډیره مینه وه، یا داسې یو شاګرد و چې ده ته ډیر زیات محبوب و خوږ و، او په څه وجه باندې هغه وپات شوی، نو د هغې دپاره څه کول غواړي؟ کله چې بنده ته داسې یار یا دوست یا خپل رشته دار یا لور یا زوی یا ښځه وپات شوی، نو ده ته ډیر زیات دوک راځي. ولې چې د هغه خبرې اترې د بنده په مازغو کې ګرځي، نو ده له ډیر زیات دوک راځي او دی پریشان وي، او اندر دې پورې چې دی په جړا هم شي. نو وروڼو، دا مینه محبت خو ډیر خوند کوي چې داسې د چایي، خو اوس دغه وخت کې کول څه پکار دي؟ دغه وخت کې به بنده څه کوي چې ته هغه سره د مینې محبت هغه اظهار په داسې انداز وکړي چې تا هغه ته درجات بلند کړي، هغه په یو غذاب کړي، او هغه د هغه غذاب نه الله خلاص کړي، هغه په یو پریشانۍ کړي د قبر، او د هغه پریشانۍ نه الله خلاص کړي، او هغه مستحق د دوزخ وي او ته جنت ته بوځې. دا به څنګه کېږي وروڼو؟ نن دا یو عمل ډیر ضروری دی او ډیر آسان دی، او ډیر د یو دوه دریو منټو دی. په دې باندې الله پاک چې کم دی، نو ستا هغه خپل رشته دار با الله چې کم دی نو جنت ته بوځي، او د هغه درجات په سره بلند شي، او په روز مخشر باندې به د هغه د تلې په میزان کې الله کامیاب کړي. هغه کم امتحان چې دی هغه ډېر سخت دی، خو یو عمل داسې دی چې هغه ته هم کولی شي د هغه دپاره. هغه عمل څه عمل دی؟ هغه کله چې بنده تا ته رایاد شي او ته ډېر زیات خفه شي، اجړونکی شي، نو یو عمل وکړه. بس یو پیری درود شریف وایا، او بیا یو پیری الحمدلله وایا سوره فاتحه، او درې پیری سوره اخلاص وایا، او بیا ورپسې یو پیری درود شریف وایا، او د دې ثواب هغه ته هدیه کا، هغه ته تحفه کا، هغه ته وبخه، نو الله جل شانه به د هغه عملنامو کې دا ولیکي، او هغه ته به ورس ولیکي، او د هغه درجات په پې بلند شي. د دې څوک چې سوره فاتحه ووایي او درې پیرې سوره اخلاص ووایي، نو د دې داسې دی لکه چې تا د قرآن شریف یو ختم وکړه، او د قرآن شریف ختم چې څوک وکړي، نو الله پاک هغه له ډېر زیات ثواب ورکوي، او د هغه په ډېر زیات درجات بلند کیږي. او یو ډېر آسان او مختصر دا عمل دی. کله هم چې تاسو خپل مړي پسې وکړئ، دا ووایئ او د دې ثواب هغه ته وبخښئ، نو الله پاک د هغه ډېر زیات مدد وفرمایي، او الله تعالی پرې ډېر زیات خوشحاله شي. تاسو نه غواړئ چې خپل یار، خپل دوست، خپل استاد، خپل مور، خپل پلار، خپل زوی، خپل لور، خپل خور دا تاسو جنت ته بوځئ؟ دا تاسو نه غواړئ؟ دا مسلمانان هر بنده غواړي چې یاره زما دا زوی دی ښه شي، هر بنده غواړي چې زما را خور دی ښه، هر بنده وایي چې یاره زما پلار دی په سکون کې، هر بنده وایي چې زما مور دی په سکون کې. نو بس یو آسان عمل دی، د روزانه که سهر ماښام کولی شي هم، او که دا هم څوک نشي کولی، نو په زړه کې دې دا ووایي، دا په ښه اراده دې وکړي چې زه به کله هم ماته خپله مور را یاده شي، یا خور را یاده شي، یا داسې رشته دار چې ستا ورسره مینه محبت یې خیال ته دې راغی،
نو بس یو معمولی غنی عمل و سره وکا. هغه معمولی عمل سره یو پیری سوره فاتحه او درې پیری سوره اخلاص وایا او ته وبخه مخکې رسته د درود شریف وایا او دعاګانې وغواړه. تم دعاګانې وغواړه تم د دعاګانو محتاج یې او هغه هم د دعاګانو محتاج دی د هغه دپاره تم وغواړه. د الله پاک ذات ډیر وسیح دی. الله پاک که چاله څه ورکوي نو هغه سره څه کمیږي نه او که چانه څه اخلي نو هغه سره څه ډیریږي نه. الله پاک وحده لا شریک له دی. هو الله پاک الله الصمد ذات دی. نو ملګرو نن نه بس په داسې کوو که نه څوکم چې غواړي چې یاره زه دې خپل مړي ته مسلمان ته خپل دوست یار ته فایده ورسوم نو چې کله هم یادیږي نو دا عمل لیکي انشاءالله.